Assalamu alaikum, dono shurule tar pastar garo. Dodi tar karano rahmat shom majmu upat shivu. Hey kabar, jari jari shifting dana no. Che 2021. O bas pastar garo gore YouTube channel subscribe te Facebook te. O bas pade ke don lagadin. غریب تان نه پوشنو کابر کې اکثر تمام کان پوشه نو بس پدې وایي دا خبره چې غریب تان نه درته کلام نو کوم دي او بس الله تعالی پوره کړي هغه هغه چې دا خبره پدې پسې کوم چې دا انسانيات ده دا مونږ چې کوم دا غریب وو نو د کابرونو کې دم راته دوه نو کډالز د پیسې ولا نو دا په کول داکو وسره خلیل پټی ولا رکو دی دا وته یا بس هغه خبره ده خپل فیملی بس وکړه مو بس د چن ته نو نو کوزي هاي خلیل پټی ولا چې کوم حل کا جون کی هغه کوم لاغنی او بارال هغه دغه ته مشترک کوم خبره مې ته پوهی تاسو کو ته نوار وي نو کوم نو کول هغه ډاک نه لګاوه سړونه ټول ډاک نه اوس غریبانه ده چې پدې کې دې بس د چن ته نو نو 20 ته نو نو زه راځم چې دا کابل راوکم نو بس پدې موږ خاص کوم شهر و کابل ته زری لګوي یاله رضوار پر ځکه چې دا مردا چې کوم نه دونو هیڅ نه غوړي جنازه د پنځه کونه او جنازه کې شرکت وي هغه په کابل چې کوم نه دا ورته مشر ده پر غاټه غاټه دا خو جسو کویش دوستانو بس دا چې کوم نه ده یی قسمت شو ده او د کیسا ده خور و او د رحمت شوم مندور و شرکت قبل جنازگی کے جنازہ بلان دے شاپور تھا اور بس ہم شروع دے بابر ایسے ہے قسمت اللہ غریب مال وی ہاں کی سادہ خورا غریب تھا نا جو مردورا تھا صاحب مینوال ہو جدا تھا پاتا وہ لے گی اما که خو بلا خبره چې څوک جنازه ته چاته نسی نو هغه ته نسی اوس په کې دغه لیبه په پاس ها نو بس الله دې ټولو ته توفیق ورکړي د ایمان ځکه چې ایمان کمزور شي نو دغه علامې اکثر مخې ته راسي او بس چې کوم دې نه طرف ته کوټه هم د قرآن مجیدونو لپاره هم جوړیږي ان شاء الله تعالی په دې کې چې کوم دې په ذکر کې وایي په قرآن مجیدونو نو دا هغه ته در سره اړه دا کوټه ته نه دلته نه ځو چې ته وو او دا موږ بلې بیوټي ولا ویلار د خورا کې تي کې څنګه شي را کوزه او بچې نه چان اسه کې د لواره و پکې خپل حساب کوي چې واسمانه زیاتې وي چې کم وي او په دغه نه ات بچې د ثواب په نه ات وي او بس تابیا نو په اخر څه جوړ وړو بس دا ګیلا شکوا وسوتل په دې ځوانانو ته تر په چې غریب نه هغه تاسو نه راسي چې مردار وي هغه ته کال ډېر راو کوز وینه دا خبره نوٹ کړه ته د نن د کوټلی کلان د مقبره نه لګیم چې دا له کونو دا خبره مخ ته پیش کړه چې ماما خبره دا ده چې مردار ته د پوره ډېر تنان ته وي چې غریب نه غری اکثر الله مال دي نه لاله ټول غبي مدد ته ونی سن سورا سي د بلچی په کتنا نه نیوي کې بس بار سچن ارے گوئے تو سی
بس دل کان اور ڈرا گیلہ شے کو وسو تا جے غریب دل کو نشتا غریب او خان بیل نشتا خلق کتلی دی غریب اوسن نہ نہ اشتغلی تو خلق نشتا نہ میں دا خبر ہے نہ نہ مالک بے ور کل جی نہ بس دے صحیح دے بس قسمت تیرا ش اللہ تعالی دے نور عمل ہوتا صحیح ہو گئے جی جوانا تیشے کون مومن مسلمان ہوتے ہیں بس پتے دنم کہ لاتا خلی اللہ پا